تیر کلاسونو کې مو کنکشن انزرشن بیا وروسته لاغې مونږ سرچنګ باندې کار وکړه صحیح ده. اوس په دې سرچنګ کې مونږ وایو چې تاسې ملټي کالم زه دلته آیټم نیم نه زه غواړم چې ایکسپایري سرچ کوم ډیټ دلته ولیکم یا دلته تاسې آیټم نیم ولیکئ صحیح ده یا دلته تاسو ټایپ ولیکئ نو ټولو برخو کې به د دې سرچ وشي کوم یوزر دی مونږ په ټولو کالمونو کې په یو ټیکسټ باکس کې لیکل کوو چې کوم یو کالم سره د دې ډیټا مساوي کېږي هغه ریزلټ به تاسو درکوي د دې ریزلټ مونږ څنګه راخلو او څنګه دا مونږ مقایسه کوو صحیح ده د دې لپاره کم سرچ نه استفاده کوو اور سرچ نه هر یو کالم بدلته انتخابوو بر لغې نه مونږ دلته مختلفو کالمونو کې د دې سرچ عملیه ترسره کوو خا مخکې له دې نه چې مونږ دلته په دې سرچنګ کوو باید دا تاسې سټور پروسیجر ته تبدیل کوي بر لغې نه سره سرچنګ مونږ همیشه چې دی زیات استفاده کوو کله چې سرچنګ کېږي سیستم ډېر سلو کېږي هلته ریکویسټ باید تاسو ته زر لاسته راشي پرفارمنس په خاطر باندې مونږ دلته سرچنګ راسنګ ډایرکټ تاسو ته نه کوي که چېرته زمونږ د ریکارډونه د 2000 او 3000 یا د 3 او 4 کال ډیټا وي بیا تاسو هغه سرچ کوئ یو هر چې ولیکئ دا به مصروف شي بیا بل تاسو ولیکئ لوډ به ډېر زیات راځي صحیح ده نو دغه حالات لپاره مونږ څه انتخاب وکړو سټور پروسیجر استفاده کوو سټور پروسیجر تر خاصه مونږ زده وو نو صرف سمپل څه وکړو دې کې اوس مونږ پارامیټر کې حل تاسو بعد لګې نه مونږ دې کې سرچنګ پارامیټر چې ټیکسټ نیم دې تاسو یو جنرل نیم ورکړي صحیح ده مونږ غواړو چې په ټول کال مونږ سرچ وشي دلته لیکو سرچ یو عمومي نوم ورته ورکړي صحیح ده او دلته ټیکسټي آیټم دا دې نوم لري نو کوډ کې چې څومره نوم دا نوم موږ استفاده کړو ټول کې اتوماتیک خپل چینج کیږي صحیح دا څه مشکل نه جوړي کوي چینج کوي خو زه دې کوډ تر ازم اوس دې کې ځواب ولا چې راول موږ چې بای آیټم ایکسپایري صحیح ده سیل پرایس پرچیز پرایس باندې او یا تاسو دلته په یوزر نیم باندې موږ دا غواړم کړي د دري کلمونو ذکر کړو تاسو به دې باندې پوښښ وی آر آئٹم نیم لائک ٹیکسٹ سرچ ماشاءاللہ تنم چینج کو آٹومیٹک پہلے کوڈ کے چینج ہو گیا صحیح ہے ایرر نہ پرگ دی بیل تا سی لکھے اور بیل تم لکھو ایکسپائری کر جتا دا ڈیٹ دل تا لکھے ڈیٹ ایکول ٹو ڈاؤن تاس لائک بنے والے صحیح ہے لائک اول نہیں حروف او دی لپار تا سرچ سر کم انتخاب ہوئی ہوتا ہے شدہ مکمل دا ٹیکسٹ سرچ امدا به ذکر کړئ تکراری به دلته راولئ هر یو کالم لایک مخکې ځئ ډېر سمپل طریقه ده سره که چېرته تاسو په یو آی ډي باندې سرچ کړئ مثلا آیټم آی ډي باندې نو هغې لپاره موږ څنګه انتخاب وکړو دلته مو لایک لګول ایکسپایري بیا تاسو دلته یوزر نیم مطابق چې دی کې اوس موږ یو یوزر ډیټا دلته اسین شوی دن ټول یو دن رځ سره یوزر یوزر نیم لائک د ټیکسټ سرچ سره دا مساوي کوي بل مونږه بل داسې کالم شته چې مونږ هغې باندې سرچ کوو دا ټوټل او پرایس دی مونږ سرچ نه کېږي دا ټوټل اماؤنټ دا ضروري نه دی یا آیټم آی ډي باندې سرچ کوئ دلته به څه ذکر کوم اور ایکسپایری دلته اور یوزر نیم صحیح ده او بعد له هغې نه دلته به تاسو سره آیټم آی ډي دلته راشي صحیح آیټم آی ډي لپاره موږ دلته لایک نه لګو ځکه زموږ مشخص هغه نمبر په کار دخامه که لایک موږ ولګو ګورو که چېرته زه یو ولیکم یو چې دی لسو کې هم راځي سلو کې هم راځي زرو کې هم راځي صحیح ده یو په یو 500 کې هم راځي په یو شپېته کې هم راځي یو چې چېرته ذکر کېږي دا به تاسو سره راځي داسې سرچ صحیح نه دی د ټلیفون نمبر لپاره او د پرایمری کی د دې لکه پی آی ډی پیشنٹ آی ډی موږ سرچ کوو دا به موږ ولیکل شرې مطابق سرچ کوو ایگزیکټ سرچ شو دا غل پر به لایک د ایکول ساين مونږ غوي دلته به موږ سین انتخاب کوو ایکول ساين سی ایکول د آی ډی لپاره او د پرسن کړه مت نه لري حکم اشتباه خو نه در سر شو ویر نیم لایک آیټم نیم لایک اور ایکسپایری لایک سیدا اور یوزر نیم لائک دام صحیح دے اور آئٹم آئی ڈی ایکول ٹو دام دے سر سرچ کرو خا وس رازو دے مختلف کلمون مانے زمون خپل دا ڈیٹا چیک کو آئٹم نیم بس سرچ کرو روس لگنا و یوزر نیم من دل تک چرتا تا سو دس فکر کرو کہ سرچ لگاوے خا ٹول کلمون دی ہر یو کلم دا ٹیکسٹ باکس لگاول دا بیت دی انٹری بیر تل تر وستا صحیح دی رکھنا دا کنا مکسر نو دا و یو مشکل من ترا کہ نو تم لکھو کچر تزو لکم چارلس صحیح دا مطابق دایډی ما څار لسرا کړ صحیح اوس کچر ته زده کلی کما
بل د سکم کالم چې موږ دلته ایکسپایری لیکو سیدا یو دو سلیش پینزلس دی کی وای چې سلیش دی کی راسن کنورټینګ دا دی کی نه قبل دی دی کیری ریزلت تاسو ته وګوره دا کیری تاسو راوخلی دی کی دا سرچ طریقه چې دا په کوم ځکه موږ تیار راکسی دی کی موږ سره ګور دی ټول کی سلیش 1 دا کم یو سرچ دی کم سره مساوي کیږي دا غیر ریزلت به ماته تر افی ټول کی راځي د کم کالم چې کم سره مساوي شو دا سلیش په نور کالمون کې نشته دا موږ سره په ډیټ کې مشکل دی موږ سره په دې طریقه راغلم موږ دا ډیټ کالم چې دی دا به تاسو کنورټ سٹرنگ ته بدل کی په سکیول کې دا کنورژن تل تکي بعد لاغې نه بدل ته موږ څه کوو یو ډیټ به ولته انتخاب وو د ډیټ لپاره سرچ باید موږ د کم ځینو وکړو په دې طریقه وسته نه چې مکمل ډیټ دی ولیکي نو موږ به د انټرفیس لاره دلته موږ ډیټ راوځي کله چې به دې کلیک شو بعد لاغې نه دا سرچ دی راوځي نو اوس موږ د دې نه د ډیټ سرچ د دې نه وباسو کنورژن چې کله وکړو بیا هغه کې زموږ دغه مشکل هغه کې حلېږي هغه سره خاط وی آر ایکسپایری دا به ترې لرې کړو اوس که چېرته موږ دلته راځو سرچ موږ دلته لګوو دا چې کله چینج کیږي صحیح ده دې باندې ډبل کلیک کوو دا چې کله ویلیو چینج شو نو زموږ همدا سیم سرچ دلته پکار دی که نه ګوره زموږ بیا دغه کیوري چې ده دا بیا موږ سره څه کیږي تکراری شکل کې دا فنکشن دا خو داسې فنکشن زموږ نه ده پکار باید د دې سټور پروسیجر چې تاسو سره جوړ کړي هغه ځین باید دلته تاسو سرچ موږ بیا آسانه شي که نه سره یو کیوري وي صرف پارامیټر به تاسو ته لګي او یا دلته یو کیری استفاده کوو خو دلته موږ بیل فنکشن ورته اخلو دا پارامیټر دغه ځین رالی وي بیا به موږ سره آسانه شي صحیح ده اوس دلته راځو صرف څه شي بدلون راولو د ډیټ لپاره دا ټول کلم موږ لرې کوو ویئر ایکسپائری لائک لائک سر نو ایکول سرچ ته صحیح دا په دې ترتیب موږ سره راشل ته ریزلټ راکړي ها دلته اوس کوم تاریخ ته موږ سره یو د دوهمې 2000 صحیح ده نو موږ دلته دوهم تاریخ انتخابو دوهم 2000 سرچ کې مو د ټیکسټي دا بدل کړي ڈی ٹی ایکسپائری ڈاٹ ویلیو صحیح ده بیا لاغې نه بعد بیا ڈیٹ راخلی ڈیٹ ڈاٹ ٹو شارٹ ڈیٹ سٹرنگ اوس که چېرته موږ دا دوهم تاریخ انتخاب کو فارمیټ هم زموږ صحیح دی څه مشکل دی دلته ایکول سرچ کې دلته وګورئ ویئر ایکسپایری ایکول ٹو ها اوس که د دې مشکل دلته نه پیدا کیږي نو موږ دا څه کوو د دې کیری سکیل سرور ته وړو صحیح ده دوهم تاریخ دلته څومره میاشت میاشت وګورئ تاسې دوهم تاریخ دا وایي میاشت اوس موږ سره اوله میاشت ده جنوري اولنی میاشت او دوهم تاریخ 2000 اف 11 انتخابو سه دا بریک پوینټ چې موږ د چیک اپ لپاره دا انتخابو د دې نه بعد بیا اسکیول کیری دا سر شلمه کلیک کړي موږ سره ډیټ فارمیټ په دې شکل کې موږ سره غسی دا میر ایکسپایری ایکوال ټو دا به راوخلې خپل ډیټا بیس نن ترشه کوم ریزلټ موږ ته نه راکسی که چېرته موږ دلته مکمل ټول ډیټا راخلو بعد لغې نه موږ دلته څه انتخابو د دې دوهم تاریخ چې په دې ترتیب سره فارمیټ وګورو دلته فارمیټ کې مشکل دی موږ سره نو موږ ته به دغه ریزلټ په دې شکل کراکړي اوس مشکل زموږ په دې فارمیټ کې دی صحیح د دې فارمیټ موږ څنګه انتخابو تاسو به د دې فارمیټ چې دی دا ایئر منت او ډیټ دا به تاسو د دې لوکیشن ځینو بدل کړئ مخکې موږ سره سره رقم ورتله
تاسو راول ورځ بیا میاشت بیا ورځ ده دا څنګه بیا وروسته موږ سره کال دی اوس به دلته مونږ د دې فارمیټ چې چینج کوو خپلې د پراپرټیز لارې هم چینج کوی شو د دې فارمیټ هلته موږ ته راکوي دلته پراپرٹی سره د دې منت فارمیټ ته پیدا کی تاسو ویلیو په دې طریقه مو سره راځي منیمم ډیټ او میکسیمم ډیټ دا فارمیټ صحیح کسٹم فارمیټ د دې په داخل کې مونږ فارمیټ چینج کړو شو ډاټ ټو سترنګ ته کوچر تبدیل کړو ډاټ ټو سترنګ دلته لومړی مونږ سره چی راتله ایر څلور ځل صحیح ده او په کوم فارمیټ کې مونږ سره ایر راځي په ډیش کې وکړم ته سلیش نو ډیش وو سکل سره ورته بیرته راشه دا خپل ډیر دلته بیرته چې کېدې ته وګورئ بیا میاشت بیا ورځ صحیح ده نو دا مونږ منت ایم ایم او دوه ځل ډے صحیح ده که په دې فارمیټ مونږ چک کړو مونږ سره صحیح فارمیټ مونږ دې ته ضرورت نه شي دې کې مشکل اول ځل دی چې مونږ مخکې راځي ښه رن هم نه کړو منت لاست کې راغلی ډے سیکنډ ډے ډے منت